د کور زبرما یو خخته وغورځيږي د کور یو خخته وغورځيږي انسان ته څومره تکلیف وي د کور یو ګلاس مات شي انسان ته څومره تکلیف وي یو ګلاس مات شو دا کور پوره دلته پروت دی څوک د پښتنې نشته جی ممتاز آباد کلی دی او د هغې صدر د هغې سره به موږ خبرې اترې کوو سیلاب راغی څومره نقصان وشو سیلاب راغی چې دا ټول کلی والې دی تاسو په خپله وکتو لګیا یې تاسو اوس هم ویډیو کوئ که نه دا دننه دي کونډې دي دغه دي دا کورونه هم والې دی دی هم والې دی هغه هم والې دی چا نسخان کم شوی دی د چا ډېر شوی دی نو چې هغه ډېر شوی دی د هغې د ډېرو عداله وشي چې د چا لږ شوی دی موږ په دې نه یو خفه د هغې لږ وشي خو دا موجوده تاسو ولاړ یې چې دې طرف ته او دې طرف ته او دغه طرف ته داسې را ټول کورونه تاسو مخامخ وینئ موږ ته روټۍ تکلیف د چایو تکلیف دلته اور نه بلیږي جی دغه چې دا ماچته ماچته کار نه کوي دغه دلته دیم دی وو فوټه اوبه وی دلته وو فوټه اوبه وی بالکل تاسو نشانونه اغشته شه ماچت نه بلیږي روټه تکلیف د چایو تکلیف په خولیم نشو حکومت پښتنه نه کړي نه چا یو کس د مراغلی دی جی واغه سم معمولی سره روجي موجه فاده خوان په دغه کار نه کیږي چې دا کار دال وی مسور وی نور څه شي شته پاخه کی کنه وړه را کوي وړه نشتا کنه سپلای کې اړه څه سیلابونه یوړې او بد دا یو بل را یو نیم کس را شي راکی دا چې کوم یو ولاړې د دې د وجې بیماریا نه نشته جی د دې نه کاسي نشته د دې نه کاسي نشته د فانورې مولاړې دي هغه کله نه راغ مخامه تاسو ګورئ به تاسو ته مخ خایو دې سره خصوصي امدادونه وشي او کم په داسې لږ تاوان شي هغه لږ دغه وشي خو نور کله ټولو بوالي کدونکو تاسو وره دل کله ټولو بواله شپږو نو فټه وبدل تبي دیوالونه مات او خای تاسو دلته دا تاسو خپل وګوري دا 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 کور دی دا کور دی او دای چې دی دی دیوالونه دی او دای چې دی خختی دی هغه بلم کور دی هغه کور دی یعنی هغه زبو ما هغه پردم ختمه ده پردم نشتا ټول بس پرور باندې ناشتي د کور زبرما یو خخته وغورځيږي د کور یو خخته وغورځيږي انسان ته څومره تکلیف وي د کور یو ګلاس مات شي انسان ته څومره تکلیف وي یو ګلاس مات شو دا کور پوره دلته پروت دی څوک د پښتنې نشته او دا د موږ سره نورې خوریانې موجودې دي څه ویل غواړې سیلاب راغې سیلاب راغې زه دا موږ دا ویل غواړو چې پر ټول ملک سیلاب و نو دوی ټولو ته هېڅ نه میلاویږي ناست یو دغه دا تاسو وینئ دا کورونه دا کورونه ری موږ په لارو کوڅو کې ناست یو مرسته دې څوک نه کوي یا خو یو کس دوه راغلي وو نو چا څه ورکړ چېرته پخې روجي ورکړي نو په دغې خو نه کېږي که نه موږ وایو چې موږ سره داسې امداد وشي چې زموږ را کورونه سم شي چې موږ دغې لارو نه خپلو کورونو کې کینو ترورې ته څه ویل غواړې لوری بس دغه کورونه ری زمین گو بو کی ډوب پراتو او درې سلور وزن په هور کې رور کار ته رکړي چې کور ته رالو نو بس اسپابونه کټون ارسلو شي او سم دغه یو کمره کې رکشه وي دا او اسم لکه من ته نه ملاویږي کنه دغه ته شیرو جی مو جرازی بسکټ مسکټ راځي او بس مطلب بیس زونه راته نه ملاویږي د قصې په غډنده کې نه سې لا بغور سمره سخته ولا غشپه سمره سخته ولا سمو پسترګو کته خپل کور مړنګې دو کې وکتو سمره مشکل مونږ چې وته کنه نو ته مونږ په دغه دونه سن شو چې مونږ خپل اسبابونه راغشتي او لرکړیم دي مونږ چې وته دی ټولو چې سوري جوړی کې وي د وزن ما وته مې مسنګ وزو دی فالا کورم ته باقی دی وی زخر دی کور سره به ګورو خو تاسو دي تاسو راشه دی خزنګ دی کور کې اسبابونه ګوره دا زما د خور کور دی کې اسبابونه ګوره پزما کو پراتری ټول خراب شي وي نو تاسو وای چې مونږ په دې کې کم ځای کې کینو کم ځای کې پاسو چې مونږ له سره داسې امداد شو چې مونږ را کورونه سم شي چې مونږ ورته خپل کورونه ته راشو صحیح دا ترې مونږ خو د یو انجو د طرف نه راغلی وي چې ماربین انجو د زمونږم دغه کومک کوي د خلکو د مرستو لپاره مونږ کار کوو مونږ د هغې سره سره کوشش کوو چې ستاسو آواز هم پورته کړو وایي که نه د یو لاس نه پړک نه خېږي او د په یو ګل نه په یو ګل نه پسرلی کېږي مونږ خپل کوشش کوو سمه ده مونږ به وکړو دا خبره وکړه ما چې په کار ده په دغې سخت وخت کې مونږ ټول یو لاس شو او د دغې وروڼو خویندو د دغې ماشومانو مرسته مونږ وکړو خوشحالی کې هر څوک د هر چا سره خو په خفګان او په سخته کې او په غم کې چې څوک د چا سره نه وي راځئ چې دغه ثابته کړو چې انسانیت اوسه پورې ژوندی دی.